سلامونه او احترامات ملګرو، افسر افغان ما او نن د دسمبر یوه یخه پخه ورځ ده. زه په د سوات یونیورسټۍ په کیمپس شانګله کې ولاړ یم. زما ښي او ګس اړخ ته راسره د دې قام د سبا واکداران دي، ځوانان دي. دوی په شعر او ادب باندې هم مین دي. موږ ډېرې قصې شعرونه او دا وکړه، خو د دوی تسلي نه کېږي. تسلي د بلا بچي دي، په لږه باندې کار نه کېږي چې پوره پتیله روجې نه یې غبن کړي. خبره اوس دا ده چې دوی وایي چې ناڅاپي به څه شعرونه ویو، څه قصې اترې به کوو. خو زموږ دا کیمرامین هم زموږ نه دومره لرې ځي چې زما اواز چې ده ته رسي نو وایي پکې بلها رد و بدل شوی وي، زما خبره چې تر یاره رسي. نو ډېر لرې مزه. تاسو به هم شعرونه وایئ، زه به هم شعرونه وایم چې کوم ملګری څه کولی شي. دا زموږ کلچر دی، دا زمونږ آرټ دی. ښه په نره باندې د دې مظاهره وکړئ. صحیح ده، ټپه سدا بهار ده، ټپه نه مري، دا به ټول عمر ژوندی. زه راته اول خپل د نوې غزل یو څو شعرونه وایم او بیا به تاسو واورم. نوې غزل دی اسرار جانه، وایي چې تماشې تل هنداره کوي، چې تماشې تل هنداره کوي، دغه جنۍ به چاته لاره کوي. او چې تکلف شو نو رشته ختمه شوه، یاران د یار سره تیاره کوي. چې تکلف شو نو رشته ختمه شوه، یاران د یار سره تیاره کوي. او بیا وایي چا کې چې صبر قناعت برداشت وي نو دی به ژوند ښه په قلاره کوي. چا کې چې صبر قناعت برداشت وي نو دی به ژوند ښه په قلاره کوي. او د فن د خرڅ هنر چې زده نه کړي څوک، دی به ګیلې د مړ سرکاره کوي. د فن د خرڅ هنر چې زده نه کړي څوک، دی به ګیلې د مړ سرکاره کوي. او زما افغانې د شانګلې نه روک کو، ګلویش هم دا ګیله د خاره کوي. هم په دغه شعرونو سره تاسو کې که کم ځواني رامخې ته کېږي او شعرونه وایي. ته به خپل غزل وایې. ارشاد جي ختیز وایه. ارشاد. په زړه کې ویر ښکاره ناکام کومه، په زړه کې ویر ښکاره ناکام کومه، زه په ټاګۍ سحر ماښام کومه. او قید به مې نه کړي د غلامۍ په زنځیر، قید به مې نه کړي د غلامۍ په زنځیر. زه د پښتو په لاره ګام کومه، او سپوږمۍ تېرېږي چې د غره په سوکا، زه ستا په نوم ورته سلام کومه. واه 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 واه، ډېر ښه شعر دی. آخري شعر دی تاسو د ډالۍ وایي چې رباب چې پټ ټوپک ښکاره ګرځوي، رباب چې پټ ټوپک ښکاره ګرځوي، زه به خیرې ورته مدام کوم. ډېر ښه، را مخکې کېږه، را مخکې کېږه. ډېر ښه، زبردست. ښه سرجي ته دې ډالۍ چې په پښتو خبرو موږ ته شرم ښکاري، په پښتو خبرو موږ ته شرم ښکاري. تر دې حده قومیت زمونږ مړ دی، او خپل وطن او جمع پرې نږدې افغان صاحب، خپل وطن او ژبه پرې نږدې افغانه، چې هم دغه د قومي ترقۍ جړ دی. واه واه، ډېر ښه. بل ملګری راځه. ارشاد. او صلاح خو دې ګډه وړه نه ده که ارشاد. ارشاد. خدایا دومره طاقت راکړه د دنیا سره جنګېږم، خدایا دومره طاقت راکړه د دنیا سره جنګېږم، خدایا دومره طاقت راکړه د دنیا سره جنګېږم، مجنون رقیب مې پرېښود او د لیلا سره جنګېږم. واه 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 واه. او دا چې هر وخت مې لیمو کې سرڼۍ رڼې ښکارېږي، دا چې هر وخت مې لیمو کې سرڼۍ رڼې ښکارېږي، دا زه دغه ستمګرې بددعا سره جنګېږم. واه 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 واه. او ما سره مینه که نفرت کوي په خیال به کوي، ما سره مینه که نفرت کوي په خیال به کوي، زه د پیغور تورې وهلی یم هر چا سره جنګېږم. واه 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 واه، ډېر ښه. او نن دا جواری کومه خو دا زړه به پکې بیلم، نن دا جواری کومه خو دا زړه به پکې بیلم، ورځمه نن د شنو سترګو اشنا سره جنګېږم. ډېر ښه. آخري شعر دی. ارشاد. دې ټوټې ټوټې زړګي مې داسې چغه کړه حسرته، دې ټوټې ټوټې زړګي مې داسې چغه کړه حسرته، خپل ځان مې قتل کړی اوس له تا سره جنګېږم. واه واه. مخامخ راته ملګرو د سپین غر واورې ښکاري، او هر ملګری ته چې ټپه ورځي نو ما پسې راځئ. دا قصه ران ډېره اوږدېږي. ټپه ده وایي چې او خدای دې په واورو کې حصار کا، او چې د تودې غېږې مې درشي ارمانونه، چې د تودې غېږې مې درشي ارمانونه، او خدای دې پتنګه کوزه راکا، او چې میخه کې سره دې بریتو جنګوما، چې میخه کې سره دې بریتو جنګوما، او خولۍ د وینو ډکه راوړه، او جنۍ په یاد پسې بنګړې خوړلې دینا، جنۍ په یاد پسې بنګړې خوړلې دینا، او د نیمې شپې بوی د لونګو،
چرته د پیغلو اتڼونه شوي دینا چرته د پیغلو اتڼونه شوي دینا یاران دی وی دنیا دناوی دنیا همیش د یاران کله کله وینا دنیا همیش د یاران کله کله وینا امیر صاحب ته بم ټپکې دي د مرغانې په شان تورغاړي ندی څوک غواړي ندی مال راکوي ندی څوک غواړي ندی مال راکوي امیر صاحب ارشاد یو ټپوکه زما سره کوه او سر کمې او ماښام سر تور کړو بیا به د مور په زیارتونو ګرځوینه بیا به د مور په زیارتونو ګرځوینه او دا ته چې زما 50 پاري هو ما به بېننګه جانان مسپارم یانا اجازه بیا ننګه جانان مسپارم یانا ارشاد اسانه نه د خلکا چې څوک پښتو کړي پښتۍ ماتي ګرځوینه او ځان زړو جامو کې جوړ کو او لکه چوران کلی کې باغ د ګلوینا لکه چوران کلی کې باغ د ګلوینا او راغلی خو خالی خالی لاسونه دروغجنه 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 او ندیس پرلی راوړنه ګلونه دروغجنه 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 خوشحاله راته اوسئ چې ډېره زیاته مننه کومه ملګرو تاسو ولیدو په یو لوی لښکر کې راپټ شوی وم دا هغه ځوانان دي دا که تورغر دی که دیر دی که باجوړ دی که وزیرستان دی او که شانګله ده موږ ورته پښتو رسو موږ ورته ټپه رسو موږ ورته شعر رسو او په دغه باندې به اجازت غواړم چې په ژوند کې هغه وخت د کار شي سړی د بني ادمو چې په کار شي سړی او چې د خپل قام په نامه سر نه شیندي د دې نه ښه ده چې مردار شي سړی اجازت راکوئ د لوی الله په امان